خبره کو د منیر بنيري سي ز داغه استاد سمس کی ډیر وخت نه لم خو ضرور یو دو شعرونه با دا هغه شعرونه هغه ته ډاله کومه چې پلار باندې ویل تخپل سبق وایا لار به می ویل تخپل سبق وایا لو مک ولور لنزغی مورزا امور به می ټوپک ته ګوتونی وا مور به می ټوپک ته ګوتونی وا دغه سړی خور لنزغی مورزا تاسو په ټول عقیدت کې زه انا تاسو او شعر راولم درا محترم منیر بنیره سه چې زما ور سره زړه په ایمان ټوټه ټوټه شو زما ور سره زړه په ایمان ټوټه ټوټه شو تصویر رانه د لاسه دا جانان ټوټه ټوټه شو او دا نن په سپین مخ باندې خالونه دومره ډیر وو دا نن په سپین مخ باندې خالونه دومره ډیر وو کنه ستوري را پرې وت اسمان ټوټه ټوټه شو ډیر مننه دانه په سپین مخ باندې خالونه دومره ډیر و کنه ستوري را پرې و ته اسمان ټوټې ټوټې شو تا واورې دو جانان دا د تندر غوندې ګړس تا واورې دو جانان دا د تندر غوندې ګړس په زړه کې مې زنګ شوی یو ارمان ټوټې ټوټې میرا من تا واورې دو جانان دا د تندر غوندې ګړس په زړه کې مې زنګ شوی یو ارمان ټوټې ټوټې شو و نظم دې آزاد چې ماتا د خپل غربت سخت ورځ یاد دی لا ماتا د خپل غربت سخت ورځ یاد دی لا ماته اوس هم هغه بدبخت ورځ یاد دی لا مانا زماغا شلیدل جامع نه هیریږي مانا زماغا شلیدل جامع نه هیریږي ماته زماغا شلیدل پایزار اوس هم یاد دی زما سوره سوره صدر ما سر اوس هم پروت دی زما غربت بل ازما سره نور څه زیاتې کای مانای رباب مانای منګه مانای ټپ پاتې کړه مانای سکول مانای جمعات مانای حجره پاتې کړه مانای رباب مانای منګه مانای ټپ پاتې کړه په سورس پر لیکي د ګل لري وساتل پ سورس پر لیکي د ګل لري وساتل زید یارانو د مې پلا لري وساتل